پکور کې درې رونه شریک اوسیږي، هر یو ورور هغه ځان له صاحب نصاب دی، خو ټول اوسیږي شریک. نو آیا دا ټول به د یو قرباني به کوي که نه په هر یو کس باندې بېله بېله قرباني واجب ده؟ نو دې جواب دا دی چې د قربانۍ تعلق صاحب نصاب کېدلو پورې دی. چې کوم قسم د نصاب مالک وي، که هغه شریک اوسیږي او که ځان له اوسیږي، نو دی به قرباني کوي. پلار یې ځان له صاحب نصاب دی، زامن یې ځان له صاحب نصاب دي، په پلار یې ځان له قرباني ده، په بچو یې ځان له قرباني ده. د دې دارومدار په څه پورې دی؟ ملکیت پورې دی. کم قسم چې د نصاب مالک دی په هغه باندې قرباني واجب ده. دې سره یو وضاحت بل، په کور کې درې څلور کسان دي، درې واړه صاحب نصاب دي او د دې بیبیانې په ځان له صاحب نصاب دي، د دې بیبیانې ځان له صاحب نصاب دي. نو د دې خاوندان به ځان له قرباني کوي، بیبیانې به ځان له قرباني کوي. دا نه چې خاوند قرباني وکړله یا خر قرباني وکړله په دې سره د دغې ښځې غاړه خلاصه شوه. نه، ښځه ځان له صاحب نصابه ده، نو دا به ځان له قرباني کوي. خاوند ځان له مالک دی د نصاب، هغه به ځان له قرباني کوي. او دغه حساب خر صاحب نصاب دی، هغه به ځان له قرباني کوي. نو لہذا د قربانۍ وجوب چې کوم دی، د قربانۍ واجبېدل دا د نصاب مالک کېدو پورې دي. څوک هم چې د نصاب مالک په هغه باندې به قرباني سي واجب